زما اظهار لامیا او تاسو ګورې زموږ د یوټیوب چینل ای ډی یو قابل امید درم چې خبرې په تاسو ته پدې چې په دې چینل باندې موږ مخکې ویډیو اپلوډ کوورې د ایجوکیشن په اړه کې اوس موږ د دې کیټګری چې کوم دا چینل کړي دا په دې باندې مو صرف پالیټکس اینڈ نیوز ویډیوز په دې باندې موږ اپلوډ کوو د دې سره زموږ کوم ایجوکیشن کوم ویډیو چې ان شاء الله به موږ اپلوډ کوو تاسو ته خو په خپل نوې چینل باندې د سی ایس ایس پی ایم ایس پریپریشن بای میا اظهار الله اخون خیر په نوم باندې زموږ بل چینل دی که تاسو د ویډیو قابل چینل زموږ سرچ کړئ او په دې کې تاسو لاړ شئ چینلز ته په چینل باندې تاسو کلیک کړئ لاندې زموږ بل چینل تاسو راشئ په هغه چینل باندې کلیک کړئ تاسو زموږ نوې چینل کولاو شئ ٹھیک شو په هغه کې بیا ما ویډیو ورکړې ده اوس هم پکې د نوم یو اپلوډ را د اټامیک نمبر باره کې نو که تاسو زمونږ د ایجوکیشن باره کې ویډیو ګوري نو زمونږ هغه چینل ته لاړ شئ باقي ان شاء الله تاسو ته د کیمستری د بایو مختلف ویډیو ملاويږي ته اول کې په نن سبا خو چې کوم دی په مونږ ام سی کیو سیشن شروع دی ام سی کیو سپدي او نن په د کیمستری او نه ویډیو اپلوډ شو چې هم سره دا د اټامیک نمبر باره کې نو امید لرم چې تاسو به هغه ویډیو خوښ شي زمونږ هغه چینل هم سبسکرایب کړئ او که چې په دې چینل هم تاسو نوی یې نو زمونږ دا چینل سبسکرایب کړئ د خپل ملګرو سره شیر کړئ او هغه چینل هم سبسکرایب کړئ لایک کړئ او په کم ځای کې تاسو پای کې سم مسله راځي نو ماته په کمنټ سیکشن کې خامخا وایي که زما کوم سټوډنټ زما هغه ویډیو ګوري نو هغه زما په کلاس کې هم کې چل کولای شي. ټانکیو.